افغانستان بدخشان کې اول احتجاج کوونکو باندې ډزې وشوي او وژل شول او اوس په ننګرهار کې مظاهرچیان وژل شوي دي. د بدخشان د پیښې خبر خو مونږ تاسو له درکړې وو. په دغه نننی ویډیو کې به تاسو ته د ننګرهار د پیښې خبر درکو. 13 ونې مونږ وکتل چې د شمالي افغانستان په ضلعو کې کومه چې د بدخشان ولسوالۍ د هلته خلکو لاریون کړي وو، کوم چې ډومبه احتجاج وو کله نه چې د طالبانو واک لاس راغله ده. د هغې معاملې په اړه افغان طالبانو ویلو چې خبره ختمه شوه ده. په هغه لاریون کې 2 تنانو ژوند لاس ور کړي وو. افغان طالبانو ویلو چې دغه پیښه د کوګنارو د پټو وهلو په سر رامنځته شوې و، خو بل خو ځای خلکو ویلو چې طالبان ځای خلک د کوګنارو په بهانه باندې چیړي او د کورونو تلاشي اخلي. بدخشان دغه پیښه په کلار شو، خو بل خو 13 ورځ یو بل پیښه په مشرقي افغانستان ننګرهار کې رامنځته شوې ده. دغه ولسوالۍ د تورخم سره لګیدلې ده. دغه ولسوالۍ سرخار جلال آباد ده. دغه پیښې تفصیل صدا سي دي کوم چې په نړیوال میډیا باندې هم خبر شوې دي، لکه وایس اف امریکا او نورو میډیا ریپورت کړی دی. دغه پیښې په اړه انټرنیشنل میډیا ریپورت سوای او ځای خلک سوای په دې تاسو سره ترلاسه شوی معلومات شریکوم. دغه پیښه 13 د زیارت په ورځ باندې رامنځته شوې ده. په ننګرهار کې د طالبانو عسكر او ځای خلکو ترمنځ انخته وشوه. په دې اړه د سلور تنانو د وجلو خبر راغلی دی. د سترګو حال لیدونکو تنانو تر مخه د پاکستان سره په پوله پراته سیمه ننګرهار اوسیدونکو د طالبانو لخوا د کسٹم دفتر جوړولو لپاره ځای خلکو ته وینا کړې و چې تاسو خپل کورونه خالی کړئ چې دغه کورونه مونږه رنګو او دلته مونږه د کسٹم دفتر جوړ کو. ځای خلکو د طالبانو دغه امر نه انکار وکړو او د طالبانو پر ضد احتجاج پیل کړو. ځای خلکو دغه دریز هم خپل کړو چې دا د دوی خپل ملکیت او دا د سرکار ځمکه نه ده چې دوی خالی کړي او د دوی کورونه وران کړي او په دې باندې د کسٹم دفتر جوړ شي. دغه لاریون وستونکو هغه لار هم بند کړي و چې په کم باندې لارې او ټرکونه زی او د پاکستان او افغانستان ترمنځ تجارت یا سوداګری پکېږي او دغه ټرکونه ولاړو. طالبانو هڅه کوله چې دغه احتجاج ختم کړي او دغه ټریفیک یا چکم گاډي دي هغه روان شي، خو ځای خلکو یا احتجاج کوونکو دغه نه کول چې د کوم په وجه باندې انخته مې سراغله او په دې کې ډزې وشوي او دغه ډزو په نتیجه کې سلور کسانو وژل شول. سرچینې وایي چې 3 کسان احتجاج کوونکي یا کوم خلکو چې لاریون کړي وو د طالبانو پر ضد احتجاج کولو هغه وژل شوی دي او یو پکې د حکومت یعنی د طالبانو د حکومت تن هم وژل شوی دی. د افغان ځای حکومت ویان دغه پیښه پخله کړې دی او ویلي دي چې ځای خلکو د حکومت خبره نه منله او شر کولو نو ځکه دغه پیښه رامنځته شوه. ځای خلک وایي چې په کومو ځایونو باندې دوی کورونه جوړ کړي دي، حکومت ورته وایي چې دغه خالی کې دا د دوی ملکیت ته څه د سرکار ځمکه نه ده چې دوی خالی کړي. کوو کتلی شي دا د پښتنو په سیمه کې وړومبه لاریون دی چې د طالبانو پر ضد باندې راوتلې ده. د بدخشان پیښه دغه پیښې نه ځکه بیل ده چې هلته حکومت یو قانون جوړ کړی دی او قانون تر مخه کوکنارو کار کول منع دي. ځای خلکو د حکومت امر نه منلو نو ځکه احتجاج وکړو او بیا حکومت دغه په ضد باندې زور زبردستی استعمال کړه. د خلکو احتجاج یا لاریون ختمولو. دلته طالبان حکومت کچره سوق د خپل ځمکې نه وباسي کورونه په خالی کوي نو یقینا د طالبانو په ضد کرکه پیدا کیږي. بعض خلک دا هم وایي چې په هر ملک احتجاج کیږي، خلک راوځي د حکومت خلاف خبرې کوي، احتجاج کوي. کداغه احتجاج وشو نو دا خو دومره غټه خبره نه ده. خو کوو کدي شي کوم ملکونو کې چې جمهوریت ته هلته خلکو ته دا حق حاصل دي چې هغه احتجاج وکي او هغه راوځي او د خپل حقونو غوښتنه وکي. خو افغانستان کې چونکې دلته په زور حکومت نیول شوی دی، دلته س جمهوریت نشته دی، په سیاسي ګوندونو باندې هم پابندي ده او د ټوپک په زور باندې حکومت کیږي. طالبان خو په زور کې ډیر زیات تکړه دي ځکه چې هغه خو د کلونو راهسه جګړه کړې ده، جنگ کړې ده، نو په زور کې خو تکړه دي. د حکومت چلولو چل ورزي او کنه دغه به مونږ ته وخت خایي. کله طالبانو د حکومت تاریخ وکتی شي څنګه چې وړاندې د دوی حکومت وو نو هلته هم هغوی لا هغه پالیسي یا هغه چلونه نه وردل چې هغه ولس ځان سره بوزي او ولس مطمئن کی. بیا په افغانستان کې د بدخشان فیضآباد پیښه پسې یو د ترخګری پیښه هم رامنځته شوې و په حکومت کې چې د افغان طالبانو د داخله چارو وزیر بنخښوي او ورسره درې عسكر وجل شوی وو.
یا وروسته افغان طالبانو دغه دعوه کړې و چې په دغه پیښه کې ککړ سلور شکمن تنان نیولې دي او دغه پیښه پړه داعش په سر اخیسته و د پاکستان فوز ویان په اسلام آباد کې څو ورځې وړاندې یو خبري غونډه کړې و په کوم کې چې هغه ویلي وو چې تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې دی او د غیزي نو ورته مرسته ملاويږي پاکستان کې ترخګری خوري دغه په جواب کې افغان طالبانو ویلي وو چې داعش په پاکستان کې دی او د پاکستان کې ورته زینه ملو شوې دي د غیزي نه په افغانستان کې ترخګری خوري دغه پیښه پړه داعش په سر اخیسته سمو د وړاندې افغان طالبانو ویلي هم وو چې په افغانستان کې د داعش څخه صورت نشته ده او هغه ختم کړي دي خو دغه پیښه چې رامنځته شو نو ډیر زیات سوالونه راپورته کړل د سره چې کوم احتجاجونه شروع دي دغه احتجاجونو مخنیوي بعد افغان طالبان وکړي شي یا به ونه کړي شي دوی به په زور باندې تر کومه پورې حکومت وکړي شي او د عوامو مرسته بعد دوی سره وی او کنا د براته وخت ثابتې په نننی دغه ویډیو کې هم دومره ذاکر الله اجازه ورکړي د تګ نه مخکې یو خاص تاسو پښتو ډیجیټل چینل سبسکرایب کړئ مونږ سره اوسئ د الله پامان